بسم الله الرحمن الرحیم. د ښاغلي قام شریک یار احساس شریک یار خدای بخښلی ریاض تسنیم صاحب د هغه په حواله چې څومره خبرې هم وکړمه بلکې ملګري پوهان یې وکړي زه به څه ووایم دا به کم وي ځکه چې د جدید غزل او د غزل د نوي رنګ او د نوي کول د ترجمانۍ نوی انداز زه یم چې دا په دې دور کې یو د ریاض تسنیم سره و او د هغه سره پاتې شو. زه نه ګڼم چې داسې به موږ بل شاعر بل احساس لرونکی سړی پیدا کړو. بهرحال د دغه کیسو نه به زه تېر شم، خبرې زما کار نه دی، د خبرو دپاره نور مشران دي هغوی به څه وایي، خو زه ښاغلي ریاض تسنیم ته بلکې د هغوی روح مبارک ته خدای بخښلي ریاض تسنیم ته دغه یو دوه درې شعره ډالۍ کومه چې د ډار په ښار کې ګویا خوله په کرایه هم نه وه، د ډار په ښار کې ګویا خوله په کرایه هم نه وه، د غرونو غرونو وجودونو وسایه هم نه وه، او څه زړونه مات وو څه کاروان د سفر نه و عادت، څه زړونه مات وو څه کاروان د سفر نه و عادت، یعنی تیاره هم و په ګاډي کې پایه هم نه وه. او مقصد چې ما ته تسنیم میراث کې پرېښی و هنر د غزل، ما ته تسنیم میراث کې پرېښی و هنر د غزل، یعنی زما داسې ممتازه پیرایه هم نه وه. او څو شعرونه دي چې چمبه ووخم دنیا په نڅا واخلم، د خپل ذات له بدرنګیو پناه واخلم، چمبه ووخم دنیا په نڅا واخلم، د خپل ذات له بدرنګیو پناه واخلم، د راتلو نیټه دې دومره لرې مږده هسې نه چې د بل ښکلي هوا واخلم، مننه، د راتلو نیټه دې دومره لرې مږده هسې نه چې د بل ښکلي هوا واخلم، ستا و مینه د تسنیم کتاب خو نه دی چې له جګې المارۍ نه یې راواخلم، مننه، ستا و مینه د تسنیم کتاب خو نه دی چې له جګې المارۍ نه یې راواخلم، مننه. ریاض تسنیم صاحب روح ته دې ډالۍ وي. په مزه مزه پرېوځمه له توانه، د ژوند بار مې په مزه مزه درنېږي، چې خواږه خواږه یاران مې له محفله لکه ستوري په مزه مزه ډوبېږي. غزل مطلع ده چې راغلو مېلمنو ته دې ډالۍ وي. مړاوي وجود له مې په لپو لپو ساه راوړي، مړاوي وجود له مې په لپو لپو ساه راوړي، دا یو یو څاڅکی چې په شین اسمان هوا راوړي، مړاوي وجود له مې په لپو لپو ساه راوړي، دا یو یو څاڅکی چې په شین اسمان هوا راوړي. او شعر دی چې ته پیاله اخلې زه د خپل تندي خولې ګوټمه، ته پیاله اخلې زه د خپل تندي خولې ګوټمه، د نصیب ویش دی تا له دغه ماله دا راوړي، ته پیاله اخلې زه د خپل تندي خولې ګوټمه، د نصیب ویش دی تا له دغه ماله دا راوړي. او حیران ولاړ یم چې کوم پړاو ته ورسېدم، حیران ولاړ یم چې کوم پړاو ته ورسېدم، ستا د وجود وږمې هوا له هرې خوا راوړي، حیران ولاړ یم چې کوم پړاو ته ورسېدم، ستا د وجود وږمې هوا له هرې خوا راوړي. او شعر دی چې لکه ماشوم مې هره ورځ د ځان په شر اړوي، لکه ماشوم مې هره ورځ د ځان په شر اړوي، ژوند دروازې له هره ورځ داسې سودا راوړي، لکه ماشوم مې هره ورځ د ځان په شر اړوي، ژوند دروازې له هره ورځ داسې سودا راوړي. او پرېږده چې چغې مې له عرشه فرش ته ورسیږي، پرېږده چې چغې مې له عرشه، پرېږده چې چغې مې له فرشه عرش ته ورسیږي، وخت مې اوس څه له پرهرونو له دوا راوړي، وخت مې اوس څه له پرهرونو له دوا راوړي. او مقصد ده چې علي دا واړه د دې ښار د بربادۍ نښې دي، علي دا واړه د دې ښار د بربادۍ نښې دي، خالي لاسونه چې ماښام کې هر ګدا راوړي، مړاوي وجود له مې په لپو لپو ساه راوړي، دا یو یو څاڅکی چې په شین اسمان هوا راوړي. درود و سلام په محمد عربي. د هغې نه وروسته ټولو ته سلامونه، نیکې هیلې او احترامات.
دا پروګرام خو چونکې د ریاض تسنیم په یاد کې جوړ شوی دی شعرونه پکې ما ته مناسب نه ښکاري چې زه ووایم بهرحال جاوید احساس صاحب یو طرحه ایښې وه نو ما په هغه طرحه لیکلي وو په هغې کې طرحه کې غلطي دا وه چې د ریاض تسنیم صاحب مصره دا وه چې دلته مو جنګ بایللی هلته مو خیمې سوي دي هغه داسې وه چې دلته مو جنګ بایللی هلته مو کشتۍ سوي دي نو جاوید احساس صاحب دا طرحه ایښې وه چې خیمې سوي دي کلام مطلب وایي مل د رهزنو دی رهبر مقافلې سوي دي مل د رهزنو دی رهبر مقافلې سوي دي دلته مو جنګ بایللی هلته مو خیمې سوي دي او وایي زه د وطن نغمې چې وایم سینه وهم زه د وطن نغمې چې وایم سینه وهمه رباب کافر دی مسلمانو مو شنبې سوي دي مننه زه د وطن نغمې چې وایم سینه وهمه رباب کافر دی مسلمانو مو چنبې سوي دي او هندوان که نه یو د هندوانو رسم شوی په موږ هندوان که نه یو د هندوانو رسم شوی په موږ ژوندي سوي یو زموږ یادېرې سوي دي مننه وایي خلک خندا کوي خو ما ګوره له ډېره درده خلک خندا کوي خو ما ګوره له ډېره درده او په محفلونو کې مدام کړي ټپې سوي دي او نه وساتان کومه نه د مازدیګر سیالونه نه وساتان کومه نه د مازدیګر سیالونه حالات اوس زما د ژوند د خو مزې سوي دي او وایي ژوند خو زما همه عذاب دی او غزل پرې لیکم ژوند خو زما همه عذاب دی او غزل پرې لیکم عجبه نه ده که لیکلي مې نثرې سوي دي مقطع ده کله پرېږدم فخر افغان شاړې صحرا ته ځمه کله پرېږدم فخر افغان شاړې صحرا ته ځمه معصومې هیلې مې ابادې خالي سوي دي ډېره مننه